هر یو سړی که نیک او بد عمل کوي خو د هغې مطابق به هغه له الله جل شانو جزا او سزا ورکوي. نو اوس په ذهن کې دا خبر راتله چې آیا د چا له سزا ورکول په دې باندې الله جل شانو ته څه فایده رسي یا چا له ثواب ورکول په دې الله ته نقصان رسي یوه یا بل طریقې سره هغه دا چې الله جل شانو خلق د الله جل شانو اطاعت کوي الله جل شانو هغه ته په دې باندې ترقی ملاویږي الله په بادشاہت کې سخواله راځي یا څوک د الله جل شانو نافرمانی کوي نو په دې کې څه کمی راځي د الله په بادشاہي. الله فرمایي ان ربک الغنی ستا رب هغه بې پروا دی او ذو الرحمت رحم کوونکی دی. مطلب دا چې الله جل شانو د ثواب او د سزا د جزا او د سزا د سلسله شروع کړې ده نو دا د دې دپاره نه چې الله جل شانو محتاج دی نو مخکې هغه محتاجي ختم کړه چې وربک الغني ستا رب هغه بې پروا دی. اوس دلته وایي ذو الرحمه دا ثواب جزا او سزا چې الله تاسو له درکوي دا ډېر مهربانه دی ځکه د سره داسې کوي څه دی ډېر مهربان. لومبۍ خبره خدا ده چې ثواب الله مونږ له راکوي جزا الله مونږ له راکوي مهربانه خدای دا سزا چې الله مونږ له راکوي نو دا مهرباني ده الله نه پوهېږي دا خو ظاهره خبره صفا خبره ده چې الله جل شانه مونږ له ثواب راکوي که نه ثواب الله جل شانه راکوي دا د الله رحمت دی. ولې الله چې سزا راکوي او عذاب راکوي دا هم د الله رحمت دی چې تا دا خبره وکړه چې الله دا جزا او سزا ورکوي نو دا د الله جل شانه رحمت دی. دا دواړه مه یادوه یو یادوه نه مونږ ته مونږ دواړه یادو دواړه مونږ یادو. الله جل شانه چې خپل مخلوق له سزا ورکوي د څه فایدې دپاره به ورکوي که نه به ورکوي. خیال دی زه تاسو له یو مثال درکړم. الله جل شانه په سړي تکلیف راولي بیماري کې حدیث شریف کې راځي الله جل شانه په دې هم د درجات بلندوي چې دی کله دا آواز کوي پس کې په بیماری کې په دې هم الله جل شانه دله ثواب ورکوي. بلکې دونه تکلیف چې نبی علیه صلات وسلام مبارک فرمایل یو سړی چې په لار رواني او تیندک وخوري څه وخوري تیندک وخوري الله جل شانه د دې تیندک ته وجې نه چې ده ته کم تکلیف رسېدلی دی په دې هم الله جل شانه دله څه ورکوي ثواب ورکوي. نو ښکاري خو تکلیف ښکاري خو سزا الله جل شانه کو په یو قوم عذاب راولي او ختموي تاسو ته خو پته ده چې الله جل شانه لامده او اوچ هغه یو ځای کوي سم خلک دي بس سم شوي دي یا دې الټی واله نو دې څه ګناه ده او دا سزا چې ورته کومه میلاو شوه نو دې خو زندګي تباه شوه نه که نه الله جل شانه خو دې له دلته زندګي تباه کړه دا خو ظاهره ده او کوم چې حقیقت ته هغه ستانه پټ دی چې الله جل شانه د دې په بدله کې هغه له څه ورکړي. یو مثال زه تاسو له درکړم چې په یو زمانه کې صورت بروج کې براشي والسماء ذات البروج والیوم الموعود په هغې کې یو واقع ده یو مشره ښځه ده مشره ښځه هغې سره خپل بچی په غېږ کې دی او بادشاه ورته وي وردانګه هغې وردانګل ځکه مسلمانه وه هغه خلک یې په اور کې سوځول بادشاه هغې وردانګل خو ماشوم باندې زړه وسوځېدو نو مور یې خو وی که دا چېرته اور دی نو بچي وله د غېږې نه آواز ورکو اصبري یا امه فانک علی الحق مورجانې ته په حق باندې وردانګه دننه چې څه دي هغه ما ته په دله تا ته پته نشته. نو مفسرینو حضراتو لیکلي چې کله هغې ورودانګل الله جل شانو هغه ښکارېدو اور دننه وله الله جل شانو د هغې وخت نه جنت یې ورته سټارټ کړو څه یې ورته سټارټ کړو جنت یې ورته سټارټ کړو یا هسې نه یو سړی دی مړ شي دا مرګ تکلیف نه دی څه دی تکلیف دی حالانکې نبي علیه السلام فرمایي دا د مؤمن دپاره تحفه ده په تحفه سړی خوشحالېږي که خفه کېږي خلک ولې خفه کېږي پته ورته نشته که نه خبره مې دا کوله که الله جل شانو خپلو بندګانو ته خپل مخلوق ته سزا ورکوي او که جزا ورکوي که تکلیف ورکوي او که ثواب ورکوي خو دا دواړه څه دي د الله رحمت دی. وربک الغفور وربک الغني ستا رب هغه بې پروا دی او ذو الرحمت رحم واله دی ښه او داسې بې پروا دی
چې داسې بې پروا بل څوک نشته او داسې رحم والا څوک نشته. خیال هم دی ستا په ذهن کې راځي چې یاره ته چې وایې چې د الله جل شانو نه علاوه څوک بې پروا هم نشته او د الله جل شانو نه علاوه څوک رحمت والا هم نشته. ولې نشته؟ خو هم دا ډېر شی دي. پښتانه خو وایي جومات هم غني دی. څه دی؟ جومات هم غني دی. نور خلک خو پرېږده. دنیا نور خلک دي هغه د خلکو نه بې پروایي بس اړو پروایي نه داسې یا ته وایې څوک رحم کوونکي نشته سوا د الله جل شانو نه. الله مهربانه ذات دی بل څوک نشته. نو ولې اوس په دونه ډېر مهربانه خلک وښیمه چې زړه دې غواړي څوک دي؟ والدینو ته وګوره په خپل اولاد باندې رحم کوونکي که نه نو ته څنګه وایې صرف الله رحم کوونکی دی؟ دا خبرې دې ټیک نه ده. جواب ورکوو او ته چې ګورې نه دا دغلته چرګه چې روانه وي چرګه دا بچي ورسره وي او په دې خپله غېږه کې رانیولي هغه چرګې او چې څوک هم وله خواله راځي چرګه پې ورپه دو کېږي چرګه پې حمله کوي که نه کوي؟ داسې حمله پې کوي ځان به بیا خلاص نه کړي. دا منډه تاسو نه دی لیدلې دا منډه تاسو نه دی لیدلې. نو خبره مې دا کوله چې نور هم ډېر رحم کوونکي شته نور هم ډېر بې پروا خلک شته. نو تا صرف الله جل شانو ولې یادوي چې الله صرف خالص الله جل شانو رحم کوونکی دی او صرف الله جل شانو څه دی بې پروا دی. ما خو ته ډېر خلک خو دا خبره خو ټیک نه ده. نه مونږ وایو ټیک ته خو ته نه یې پوه شوې. مسله دا ده یو سړی چې هغه بې پروا کېږي نو د په زړه کې دا بې پروایي چا اچولې نو اصل بې پروا څوک شو؟ الله جل شانو. یو والدین چې په خپل اولاد باندې رحم کوي دا رحم ول پړه کې چا اچولې؟ الله جل اصل رحم کوونکی څوک شو؟ الله جل شانو. خبره سمه شوه که نه؟ خبره سمه شوه ورانېږي نه ښه. کله ناکله هم چېرته خیال کړی یو سړی سم غوسوي صحیح سم غوسوي یو انسان ته خو چې کله هغه انسان کله ناکله مخامخ راشي एकदम د ده سره محبت پیدا شي هغه غوسه صفر شي. اوس ته وګوره اوسه پورې غوسه وي دا एकदम دا رحم دا چا واچو پړه کې الله جل شانو واچو. نو اصل زړه کې رحم اچونکی څوک دی؟ الله. اصل بې پروایي اچونکی په زړونو کې څوک دی؟ الله جل شانو دی. نو اصل بې پروا او اصل رحم کوونکی څوک شو؟ الله جل شانو. نه راځي په دې خبرو. هاي خدایا ان یشاء یذهبکم دا خبره ختمه شو چې ربک الغنی ذو الرحمه ستا رب هغه بې پروا دی مکمل الغنی صرف هغه بې پروا دی او ذو الرحمت او صرف هغه مهربانه دی. ان یشاء یذهبکم کله الله جل شانو خو چې تاسو به ختم کی مخکې ترغیب وکنه ترغیب و چې ولکل درجات مما عملوا ستا خوښی په دې طرف زستا خوښی په دې طرف. الله فرمایي ما اختیار درکړی څه کې کوه او په دې کې د فایده ده او په دې کې د نقصان دی. دا صفا واضحه کړي که نه دا فایده ده دا نقصان دی دا سمه لار ده دا غلطه لار ده. که په دې ځای که په دې ځای ستا خوښه ده الله فرمایي اختیار مې درکړی. اوس که ته خپل اختیار ټیک استعمالې الله جل شانو مهربانه دی. اگر خپل اختیار غلط استعمالې الله ګوره بې پروا دی یاد ساته څه دی بې پروا دی. نه الله جل شانو فرمایي که ته نه کوې نیک عملونه ان یشاء یذهبکم نه الله جل شانو که ته الله وغواړي نو تاسو به بالکل ختم کړي د مخ ته ځمکې نه ویستخلف من بعدکم ما یشاء کما انشأکم من ذریة قوم آخرین. او ستاسو په ځای به الله جل شانو نور خلک راولي ستاسو په ځای به الله جل شانو نور خلک راولي تاسو به ختم کړي. پروا خو نشته د الله جل شانو. او داسې خلک به راولي چې د هغې به ستاسو او د هغې به هېڅ یو شانوالی نه ستاسو او د هغې به هېڅ یو شانوالی نه دا پیریانو انسانانو ته الله جل شانو فرمایي. نو دوه مطلب دی چې الله جل شانو به تاسو ختم کړي او نور خلک به راولي. یا خو دا مطلب دی چې دا انسانان او دا پیریان دا به ختم کړي دی فرمان بردار نه نافرمان وي الله جل شانو به ختم بس ختم ځئ خلک ټول تباه یې نه کړه. عادیان رالی که نه برې ته تاو کړي څه چلې کړو برې ته تاو کړو. د هود علیه السلام قومو برې ته تاو کړه الله جل شانو تباه کړه. سمودیان راله صالح علیه السلام قوم برې ته تاو کړه الله جل شانو تباه او برباد کړه. قوم لوط راغی ځان ته سوي الله جل شانو په شرمونو شرمول په ځمکه کې نه باسل. قصې وله د شعیب علیه السلام قوم راغی بددیانته قومو رذیلانو په کاروبار کې دوکې دو نمبرې کولې الله جل شانو داسې کړی تباه نیست او نابود یې کړه ختم یې کړه. هغه انسانان یې ختم کړل نور خلک یې راوسته که راوسته هغه یې مړه کړه نور خلک یې راوسته داسې کړی الله جل شانو. الله فرمایي تاسو هم د سړي زامن شئ که سړي زامن کېږي نه چل در سره کوم داسې به هم ختم کړم ستاسو په ځای به نور راولم زه نشم راوستی
راوستی شم. یو مطلب دا دی او یو مطلب دا دی الله جل شانو فرمایي چې تاسو انسانان یې او تاسو پیریان یې، نو که تاسو زما فرمانبرداري نه کوئ تاسو به ختم کړم او داسې یو مخلوق به پیدا کړم چې هغه به زما انتهایي فرمانبرداري. ولې فرشتې نه دي؟ فرشتې هغه نه دي چې لا یعصون الله ما امرهم ويفعلون ما یؤمرون. ذره برابر د الله جل شانو نافرماني نه کې چې الله جل شانو سوی وي ټیک. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا. دا فرشتو صفتونه الله ذکر کوي. دا سی خطرناک فرشتي النازعات غرقا الله وتوي دنه ساوالف نافرمان دي هغه لاړ شو په زور سره سړی نه سارا کوي. والنازعات غرقا هغه رئیستون کې فرشتو باندې قسمی چې هغه روح روباسي د انسان سو باسي د انسان نور په زور وباسي. چې کله فرمان برداري بیا ته الله جل شانو فرمایي الناشطات نشطا قسم می دی باغ فرشتو باندې چې غړ په نرم انداز سره د خلکو نه سو باسي. السابحات سبحا او هغه چې زه ته حکم وکم السابحات سبحا فالسابقات سبقا هغه لامبو په دې هوا کې ډېر تیز رواني او د یو بل نه مخکې کېږي. السابقات سبقا د یو بل سره مقابله کوي، د یو بل سره مسابقه کوي، کمپټیشن یې د یو بل سره. داسې فرشتي فالمدبرات امرا الله جل شانو فرمایي کارون لا لارم ډېر ښکلې برابر یا فرشتي داسې فرمان برداره فرشتي. الله فرمایي تاسو به ختم کوم انسانانو پیریانو بل مخلوق نشم پیدا کولی چې سره به د هغوی او ستاسو په منځ کې څه یو شانوالی نه وي د سره. داسې قوم مخلوق په پیدا کړم. الله جل شانو فرمایي دا به څنګه پیدا کړي الله چې ته انسانان ختم کړي نور به څنګه پیدا کړي، نور خلک به نور مخلوق به څنګه پیدا کړي. الله جل شانو فرمایي د ته وښیمه ته ما د نطفې نه پیدا کړې، د اوبو د یو څاڅکي نه مې پیدا کړې. د هغې اوبو په څاڅکي کې ته ما ته داسې سترګې وښایې، داسې غوږونه وښایې، داسې پوزه وښایې، داسې شونډې وښایې، داسې ژبه وښایې، دغه شانتې لخپې لاس وښایه زه تاله انعام در کوم. د هغې اوبو د څاڅکي او ستا هېڅ یو شانوالی نشته، نو تا به ختم کړمه او بل مخلوق په پیدا کړم ستا سره به یو شانوالی نه وي. داسې نه شم کولی، شم کولی د باجوړو خبره شم کولی. الله جل شانو فرمایي داسې مه وایه ښه چې الله نشي کولی. الله فرمایي ان یشاء که د الله خوښه شي یذهبکم تاسو به ختم کړي، لر بم کړي، هلاک بم کړي. ویستخلف او خلیفګان به جوړ کړي من بعدکم ستاسو نه وروسته ما یشاء کم قسم چې د الله خوښ شي کما انشأکم من ذریة قوم آخرین لکه څنګه چې تاسو پیدا کړي د داسې یو قوم نه د داسې یو قوم د اولاد نه چې د هغې قوم او ستاسو هغه قوم او تاسو خپل منځ کې سره یو شانوالی نشته. چېرته نطفه، چېرته مني او چېرته انسان یو شانوالی شته نشته. یو شانوالی د هغې نه الله جل شانو داسې برېتور سړی پیدا کړي بیا برېت ته وایي الله جل شانو که نه رسي. الله جل شانو فرمایي کما انشأکم لکه څنګه چې الله تاسو لومبي پیدا کړی من ذریة قوم د اولاد د یو قوم نه آخرین چې هغه نور یعنی منی دی الله جل شانو. بیا الله جل شانو فرمایي انما توعدون لآت یاد ساتئ. الله فرمایي چې کومه دمکي خلکو له ورکومه که نه چې کومه دمکي ورکوم خلکو له نه هغه دمکي ګورې هسې دمکي نه پوهېږي ستا غونته کې د پنجابیانو په شانتې دمکي نه چې زه داسې به کوم او داسې به کوم یوه ګنټه جګړه لکه د ښځو یو بل سره وکړي او صرف د خولې جګړې په خولې باندې دمکې ورکړي یو بل نه داسې نه. الله جل شانو انما توعدون لآت الله جل شانو چې تاسو له کومه دمکي درکړې دا به خامخا راځي. لآت خامخا راتلونکې ده. وما انتم بمعجزین او داسې هم نه ده چې که تاله څوک دمکي درکړي په انسانانو کې نو ته یې رفع کولی شي، دفع کولی شي، ختمولی شي، د هغې مقابله کولی شي. الله فرمایي زما د هغې مقابله نه کېږي. وما انتم بمعجزین او تاسو نه عاجزه کوونکي الله جل شانو لره. الله جل شانو چې کله سپېړه تو کې به څوک نشي راړولی ښه بیا به روانړی بیا به روانړی. الله جل شانو فرمایي بیا چې کله الله جل شانو سزا ورکړي نو څوک چې چاله دمکي ورکړي او بیا هغه دمکي سر ته ورسي سړي باندې ډز وکړي، سړي باندې ګزار وکړي یو څه بل څه نو خلک یې تپوس کولی شي که نه شي کولی او کولی شي. او الله جل شانو فلا یخاف عقباها بیا ته د چا پلار تپوس هم نشي کولی. څه کوې ورسره ځه که تپوس کولی شو هغه عادیانو سمودیانو به کړی وی چې 150 ګز هغه صرف اوږده او یا ګز هغه پلن مرګ نه علاوه هغې ته هېڅ سمسه نه وي. الله جل شانو فرمایي شپږ فوټه سړی ما ته برید تاوې شپږ فوټه ټول نه او چې کم پکې چیت دي د هغې ورڅه وایم خیال دی. الله جل شانو فرمایي انما توعدون هغه چې تاسو له الله جل شانو دمکي درکوي لآت نه خامخا راتلونکې ده. وما انتم بمعجزین او نه تاسو عاجزه کوونکي الله جل شانو لره. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بالظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. صدق الله العظيم. الله فرمایي ذلك دا مخکینه خبره چې وه ان د دې دپاره لم یکن چې نه دی ربک ستا رب
مهلک القرى مهلک هلاکون کے القرى خاریو والا لرا مهلک هلاکون کے القرى کلو والا لرا وما لم يكن ربك ندے استارب مهلک القرى هلاکون کے کلو لرا بظلم بظلم سرا واهلها او حال لري چې اوسیدون کی داغي غافلون نا خبري ولکل او د هر چا د پاره درجات درجی دي مما د هغه سنه عاملو چې د عمل وکړو وما ربک ان استرب بغافل نا خبر عما د هغه سنه عملون چې د خلق سکی دا الله جل شانه لومبي آیت مبارکه کې د مخکینی خبري او خاتمه ذکر کړي یو تتمه بوته مونږ وایو خاتمه یا خلاصه بوته وایو دویم آیت مبارکه کې الله جل شانه چې دا څومره آیتونه مبارکه مخکې تیر شو پای کې دوه خبرې وي چې کامیاب خلق هغه دي چې ایمان والا او نیک عمل وي او ناکام خلق هغه دي چې بې ایمانه او بد عمل وي دا هغې الله جل شانه خلاصه ذکر کوي الله فرمایي ذالک څه مطلب دی مخکې آیت مبارکه کې تاسو ویلو چې الله جل شانه فرمایل چې زه اله په خلکو باندې یو حکم د عذاب هغه لګوم چې دله د عذاب ورکړی شي او د جهنمي شي چې مخکې نه ما سره څه دلایل د هغه په ګمراهۍ د هغه په دې خبره چې هغه زما پیغام هغه نظرانداز کړی دی په دې ما سره کله دلایل موجود دی الله فرمایي د هغې نه پس د ده دپاره حکم کوم چې دی جهنم ته گزار کوي چې چېرته ما یو پیغمبر نه رالیږلی یو قوم ته الله جل شانو فرمایي هغې له زه عذاب نه ورکوم پیغمبر راولېږم هغې ته ښه وضاحت وکړي هغې هغه خبره نظرانداز کړي شاته وغورځي د هغې نه پس وله سزا ورکوم الله نه الله جل شانه اوس د هغې تتمه ذکر کوي خاتمه ذکر کوي د هغې خبرې چې ذالک دا رالیږل د پیغمبر او د پیغمبرانو نصیحت ذالک دغه رالیږل د پیغمبرانو ان د دې دپاره یعنی مقصد د پیغمبر د راتګ دو چې لم یکن ربک ستا رب نه دی مهلک القرى چې هغه هلاکونکی یو خاري والا لره بظلم په ظلم سره الله جل شانو په چا ظلم نه کوي اول به ته پیغام راولیږي هغې نه پس الله جل شانو سزا ورکوي داسې نه هلاک کوي یو کلي داسې په کائنات کې چېرته داسې نه دي شوي د آدم علیه السلام نه تر اوسه پورې په انسانیت باندې چې الله جل شانه یو قوم هغه هلاک کړي او مخکې نه ورته خبر نه کړی مخکې ورته بار بار ویلي چې دې کې نقصان دی نقصان دی نقصان دی نقصان په تاسو به عذاب راشي څه خلک داسې وو چې هغې خو ځان غلی کو او څه خلک داسې وو چې هغې باقاعده چیلنج ورکو چې فأتنا بما تعدنا ان كنت من الصادقین پیغمبر ورته راغی هغه ته بې ځکه ته رښتونی هغه عذاب دې راوله که نه داسې خلک نه الله فرمایي زه داسې ظلم چرته هم نه کومه چې یو خاري ته مې وضاحت نه کړی د خپلو پیغاماتو او بیا زه هلاک کم نه اول پیغام راځي او پیغام راوړونکی راځي د هغې نه پس الله فرمایي که نه مني نو بیا ورسره زه کوم هغه څه چې زما قانون دی نو مهلک القرى لم یکن ربک نه ستا رب مهلک القرى هلاکونکی هغه کلو واله لره القرى د قریتون جمع د قریه خار یا دغه ته وایي بانډې ته وایي کلي ته وایي بظلم په ظلم سره و اهلها او حال دای چې اهل د هغې خاري غافلون ناخبري داسې مطلب نه دی چې یاره عذاب راځي په دې باندې نو دوی ناخبري دوی به مخکې نه زه خبروم نه مطلب دا دی چې پیغام مې ورته مخکې نه ورکړی چې یاره په دې کې ګورې نقصان دی عذاب راتلی شي په تاسو باندې نور خو الله جل شانو بل ځای کې فرمایي چې کله ناکله زه د ورځې چې دی مصروفه وي په هغه وخت کې پې عذاب راولم او کله ناکله د شپې په دې باندې عذاب راولم چې دې هېڅ پته ونه لګي چې دا څه چې الله سره وشو نو د غفلت په حالت کې الله جل شانو عذاب راولي دا مطلب نه دی چې سړی اوږدی او په ده به عذاب نه راځي نه د دې مطلب دا دی چې مخکې نه دته تعلیمات او پیغام د الله جل شانه نه راغلی نه الله دله عذاب نه ورکوي نه هلاکي الله جل شانه دا مطلب بیا الله جل شانه دا بلې خبرې خلاصه ذکر کوي ولکل درجات مما عملو
د هر کس دپاره د هر چا دپاره درجات درجې دي مما د هغې څیز په وجه عاملو چې دا اعمال کړي وما ربک بغافل عما یعملون دا خلک چې کوم اعمال کوي الله دې نه خبره نه ده دا خبره مخکې هم څو ځل تېره شوې ده تاسو ته ما په تفصیل سره کړې ده چې جنت په نیکو اعمالو نه ملاویږي جنت په نیکو اعمالو نه ملاویږي جنت ته الله جل شانه په فضل و کرم سره ملاویږي او د الله په خوښه ملاویږي خیال هم دی جنت ملاویږي د الله په خوښه او د الله جل شانه په حکم د الله په فضل و کرم سره بیا چې یو سړی الله جل شانه په فضل و کرم سره جنت ته داخل شو نو په جنت کې چې کوم مقامات دي او کومې مرتبې دي او کومې درجې دي هغه په نیکو اعمالو ملاویږي په څه ملاویږي په نیکو اعمالو نو بیا د انسانه پورې خبره ده که الله جل شانو جنت داخل کو او د ډیر اعمال کړي نو د درجې به نور نه چوتي ښه نو درجې په څه ملاویږي په اعمالو ملاویږي او جنت ته داخلېدل د الله په فضل و کرم او د الله په خوښه سره کېږي داسې د یاد ساتي ځان سره د دواړو کې فرق دی لږ شه الله جل شانو فرمایي ولکل د ټولو دپاره درجات درجې دي مما عاملو د هغه څه نه چې دي کوم اعمال کړي څه مطلب دی مطلب دا دی دې ته وایي الله جل شانه یو څیز ذکر کوي او دواړه خبرې پکې راځي کړي درجه د نیکو خلکو دپاره یاد ساته درجات قرآن مجید یا احادیث مبارکو کې درجې لفظ چې راغلی نو که د جنت هغه کم طبقې دي هغې دپاره الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم درکات لفظ استعمالي درکه د جهنمیانو د مرتبو دپاره کم لفظ استعمالي درکات او د جنتیانو د مرتبې دپاره الله جل شانو لفظ د درجې ذکر کوي څه درجې نو دلته الله جل شانو صرف د جنتیانو ذکر وکړو چې الله فرمایي ولکل درجات مما عملوا دې خلکو دپاره درجې دي په هغه څه باندې چې دي کوم اعمال کړي الله جل شانو ته یو بله خبره هم په منځ کې هغه ما او تا ته ښیي چې دې دپاره څنګه درجې دي او نیکو اعمالو دغه شان د بدو خلکو دپاره درکې دي ګورې په جهنم کې څنګه چې نیکو خلکو دپاره درجې دي هغه شان د بدو خلکو دپاره درکې دي دا الله جل شانو ښیي په دې کې نو ربک ولکل د هر چا دپاره درجات درجې دي مما د هغه څه نه عاملو چې دي کوم عمل کړی وما ربک بغافل عما یعملون او دا هغه اشاره ده چې الله جل شانو دې دویم قسم خلکو ته کړی چې د هغې چې کم اعمال کې الله جل شانو فرمایي دې نه زه خبره نه یم ښه چې دي سکې او بس ما پرېښي دي بس زه به ورته څه نه ویم وما ربک نه استا رب بغافل نه خبر عما دا غسن یعملون چې دا خلک کم عمل کوي نو دې ته به درجې ملاویږي هغې ته به درکې ملاویږي قل یا قوم اعملوا على مكانتكم اني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار انه لا يفلح الظالمون صدق الله العظیم الله جل شانو فرمای قل وتوای پیغمبره صلی الله علیه وسلم یا قومي ای زما قومه اعملوا تاسو عمل کوي علی مکانتکم په خپل ځای باندې انی عامل زم عمل کوونکی یم په خپل ځای فسوف پس زرد تعلمون تاسو ته پته ولګي چې من تكون له عاقبة الدار چې د آخرت انجام د چا دپاره دی فسوف زرد تعلمون تاسو به وپېژنئ من هغه څوک تکونو چې شي به له د هغه دپاره عاقبة الدار انجام والا کور د انجام انه بېشکه حال دا دی لا یفلح الظالمون مشرک سړی چرته هم نشي کامیابي دی انه حال دا دی لا یفلحو نشي کامیابي دی الظالمون ظالمان خلق مشرکان خلق دې نه مخکې تاسو یو الله جل شانو یو خبره ذکر کړې وه یو دعوه وه د الله جل شانو موږ به داسې ویه یو خبر د الله جل شانو چې الله جل شانو فرمایل چې د کم یو څیز وعده الله جل شانو تاسو سره کړی یعنې د قیامت ورځ هغه به خامخا راځي دا خبره مخکې تېر انما توعدون لآت بېشکه د کم یو څیز واده چې الله تاسو سره کړی دا به خامخا راځي یعنې آخرت یادوي الله جل شانو مخکې خبرې ذکر شو ډېرې زیاتې د الله جل شانو د وحدانیت باره کې او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د رسالت باره کې
او بیا الله جل شانه چې کوم خلکو خبره کم خلک چې خبره مني د هغې الله جل شانه جزا ذکر کړه او کم خلک چې نه مني د هغې سزا ذکر کړه. بیا الله جل شانه چې دا ټولې خبرې سر ته ورسېدې، نن الله جل شانه فرمایي چې ای نبي علیه السلام خپل قوم ته دې ووایه چې ای زما قومه اعملوا علی مکانتکم انی عامل، ستاسو خپل دین دی او زما خپل دین دی. اج څنګه په سورۃ کافرون کې دي کې لکم دینکم، ستاسو دین ستاسو دین، ولی دین او زما دین زما خپل دین، زما او ستاسو هیڅ کار نشته. دا د الله جل شانه د طرف نه یو سخت خبره ده، هغه څوک رټي نه. دا مطلب نه دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله فرمایي چې دې فکر پرېږده او نور تبلیغ ورته مه کوه، نور دعوت ولا مه ورکوه، نور قرآن ورته مه وایه، نور حدیث ورته مه وایه. دا مطلب نه یي ګوره دې ایتونو ستا خپل دین او زما خپل دین، ته خپل عمل کوه زه به خپل عمل کوم. دا مطلب نه یي. د دې مطلب دا دی چې الله جل شانو هغې ته په سختۍ سره یو خبره ذکر کوي چې تاسو خو نه منئ، خپل کار کوئ. لکه یو بچی چې هغه لږ نافرماني وکړي او پلار سره لږ نیغ شي، پلار ورته څه وایي؟ زه مړی وایي خپل کار کوه. څه کوه؟ خپل کار. یا دورونه چې یو کشر یو مشر هغه مشر رور هغه کشر ورور سره سلانجو کې هغه څه وایي؟ خپله شړه خپله به شړو. څه کوه؟ خپله شړه خپله به شړو. د دې دا مطلب نه چې د خپل کشر زوی نه د ماشوم نه د هغه نه تا لاس وینځل چې څه کوه بس کوه، څه کې بس کوه. دا مطلب نه، بلکې دې دا مطلب چې یو سخت خبره ورته کوي. یو بچی د پلار فرمانبرداري کوي او هغه یو کار د ځان نه وکړي، مشر ورته څه وایي؟ تم بس خپله خوښه کوې، یا ورته داسې وایي یا ورته څه وایي چې څه کې بس کوه. د دې دا مطلب نه چې پړی پې ورپرېښودو چې څه کې کوه. د دې دا مطلب چې هغه پلار ورته دا خبره واضحه کوي چې ته څه کې دا غلطه دې وکړه. نه پوهېږې په دې خبرو. آسان مثالونه دي. خیال هم دی. الله جل شانه فرمایي نبی علیه الصلاۃ والسلام د آخرت تذکره خو تېره شوه چې دا به خامخا راځي. د دې نه مخکې نیکو اعمالو تذکره تېره شوه، توحید او د رسالت خبره تېره شوه. په هغې چې چا عمل کو د هغه جزا ذکر شوه، چا پې عمل نه کو د هغې سزا ذکر شوه. خبره مکمل واضحه شوه. اوس ورته ووایه چې تاسو څه کوئ ستاسو ښه ده، خو ما خپل کار ته پرېږدئ، ما خپل کار ته پرېږدئ او تاسو چې نور څه کوئ بس کوئ نو به تاسو څه وي. الله جل شانه فرمایي قل ورته ووایه پیغمبره یا قوم یا زما قومه اعملوا علی مکانتکم، اعملوا تاسو عمل کوئ علی مکانتکم په خپل ځای باندې. څه مطلب دی؟ دوه مطلب دي. یا مطلب دا دی څونه ستاسو وسي بس کوئ، یو دا مطلب هم دی، او یو دا مطلب هم دی مطلب خپل طاقت مطابق کار کوئ. او دویم دا مطلب هم دی چې دا کم حالت ستاسو دی که نه په دې حالت کې اوسېږئ، ستاسو د شرک حالت کې اوسېږئ، کفر حالت کې اوسېږئ، بس ستاسو خوښه ده. او انی عامل، زم عمل کوونکی یم. څه یم؟ عمل کوونکی یم. ما خپل عمل ته پرېږدی، ستاسو خپل عمل دی بس ما هغې ته پرېښي. اوس ځینې خلک هغه داسې ناپوهي عجیبه طبیعتونو والی هغې دا وایي که نه، وایي چې الله جل شانه فرمایل چې بس ستا خپل عمل دی، ستا خپل عمل دی، نو دعوت څه له ورکې؟ چا ته دعوت بیا مه ورکوه. بس الله فرمایلي چې نبي علیه السلام بس پرېږده، ته خپل عمل کوه، دی به خپل عمل کوي. نه داسې چېرته هم نشته. د قرآن لږ سوچ وکړه. قرآن مجید ته قرآن مجید وایي دې خلکو ته ووایه ای نبي علیه السلام چې په خپل ځای باندې عمل کوئ، خو ما خپل کار ته پرېږدئ. نو ستاسو کار دا دی چې مشرکان یې شرک کوئ، کفر کوئ، ارسه او انی عامل، زم عمل کوونکی یم، زه به تاسو له دعوت ورکوم، دا زما کار دی، ما خپل کار ته پرېږدئ. نه پوهېږئ په دې. ستاسو کار دغه دی، دا تاسو چې په څه کې خوشحاله یې. خو زما کار الله جل شانه ډیوټي ماله دا راکړې، زه به تلاوت ته قرآن کوم، تعلیم د کتاب به م ورکوم، ستاسو زړونه به م پاکوم، تاسو ته به احادیث مبارکه م ښیم، سنت به م ته ښیم. دا زما ډیوټي ده، بس ما دې ته پرېږدئ او نور ستاسو خوښه ده چې څه کوئ. ځینې خلک د دې غلط مطلب هغه علي او بیا داسې وایي چې دا آیت مبارکه منسوخ شوی دی، ځکه په دې کې وایي الله جل شانه فرمایي چې نبي علیه السلام دې ته ووایي تاسو خپله کوئ، زه به خپله کوم. نو بیا آیت ته جهاد راغی او دا خبره دا آیت مبارکه منسوخ. ځینې خلکو نه داسې په بعض تفاسیرو کې چې د هغې ډېره ښه مطالعه نشته او د قرآن مجید سره ډوب شوق او ډوب محبت او ډوب عشق نشته، هغه دې ځای کې کله ناکله ته د پټې نه واوړي ګډوډ شي. د هغې څه وایي دا آیت مبارکه منسوخ شوی. منسوخ شوی نه دی. آیت مبارکه مطلب دا دی چې تاسو خپله کوئ، تاسو ما خپل کار ته پرېښي، خو ما خپل کار ته پرېږدئ. هغه دا چې زه به تاسو له دعوت در کوم. د نبي علیه السلام ډیوټي و او کار یې و که نه و؟
والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. پیغمبر الله فرمایي چې ما را لېږلی دې دپاره مې را لېږلی چې دی به کوشش ته دې دپاره کوي دین اسلام په نورو دینونو باندې غالب شي. دا د هغه ډیوټي ده. نو تاسو خپله ډیوټي کوئ، زه به خپله ډیوټي کوم. خیال هم دی خبر ته دا یو بهترین د دعوت اصول الله جل شانو ذکر کوي او دا خبر الله جل شانو دی طرف ته اشاره کوي چې ته کله دعوت ورکې دعوت داسې به نه وی چې بس خپله شړه خپله به شړو چې به کمې ځې بس ځه زما ستا کیسه ختمه نور به تاله دعوت نه درکوم. نه دا الله جل شانو دا وایي چې یو سړی کفر کوي شرک کوي ماحول خرابي او ته په دغه ماحول کې ورننوځې غیب د خپل کار کوي تا ستا چې کومه ډیوټي ده ته به هغه کوې ته به خپله ډیوټي نه پرېږدي ته به د چا نه اثر نه قبلې معمولی خبرو باندې مړه ما پسې خلک خبرې کوي د دین کار نه کوم ما ته خلک سپکې سپورې کوي نه دې خبرو نه متاثره کېږي نه د دیني اسلام خبره به مخ ته ما سره خلک رشته داري ماتوي زه نشم کولی دیني اسلام خبره ما سره خلک رشته داري ماتوي زه دې رسم رواج خلاف نشم کولی. نه الله جل شانو اصول ښایي چې داسې نه ده بس هغوی ته وایي تاسو خپل کار کوئ خو ما خپل کار ته پرېږدی چې زما ډیوټي څه ده ستا ډیوټي دا ته به خلکو له دعوت ورکې سمه لار به وتښې او د غلطو نه به منع کې او چې څونه د طاقت یې هغه شانتې به کې بس نو کله به د طاقت ته لاس وکېږي نو بیا به د ډول سورنا سامان ماته خیال لرې د میوزک آلات په ماته غلط کارونه چې کېږي نو هغه به په ګزار سره سمې او که دغه وست نه کېږي صرف په ژبه ورته ووایه او که دغه وست نه کېږي بیا ته څه وایي بس ځان دې سیټ ته وساته نه کېږي نو زړه مې خوله خو مسخا شو. نبی اسلام فرمایي خدا ځان خاموشه کول ذلک اضعف الایمان دا ډېر کمزوری ایمان دی. څه دی کمزوری ایمان. موږ چې کوم ځای کې خاموش شو د خلکو خاموشۍ ته خوش اخلاقي وایو نه وایو ته د خلکو خاموشۍ ته مو خوش اخلاقي وایو حالانکې دا خوش اخلاقي نه ده. خوش اخلاقي دا ده چې انسان له په کم وخت کې څه پکار دی او دی هغه شانتي وکړي بس دا حکمت او خوش اخلاقي ده. حالانکې موږ د دې الټه چلیو که یو عالم داسې چې هغه بس خاموش وي که څوک ورته کنزل کوي هم ورته څه نه وایي نو موږ وایو یاره ډېر خوش اخلاقه سړی. حالانکې دا خوش اخلاقي نه دا دین اسلام 100% خلاف کار دی. دا کمزوری ایمان دی. بهترین ایماندار چې تا یو غلط څیز ولید او ته ووایې چې دا غلط دی او تا یو ټیک څیز ولید او ته وایې چې دا ټیک دی بس دې ته څه ویلی شي اصل ایماندار. ځکه حدیث شریف کې راځي کم سړی چې هغه حق خبره پټه کړي دا ګونګی شیطان دی. څه دی ګونګی شیطان دی. ځکه زموږ والد محترم رحمت الله علیه بار فرمایل چې دا حق خبرې نه چېرته مخ مه اړوئ تاسو ته ښکاره شي دا څیز غلط دی بس ووایه چې دا غلط څوک مني نه مني هغه جدا خبره نتیجه روزي نه روزي هغه جدا خبره ښه په طریقې سره خلکو ته ووایي دا څیز غلط نه پوهېږي په دې باندې. موږ د دې مکلفه نه یو یاد ساتئ ځان سره چې زموږ د دعوت زموږ د قرآن زموږ د حدیث او زموږ د تقریر او زموږ د بیان او زموږ د محنت سرنګ رانوړو نه دا خبره نه ده. موږ د دې خبرې څه یو مکلفه یو الله جل شانو دا تکلیف په موږ راچولی چې ته به کار کې بس نتیجه روزي او نه روزي دې سره ستا کار نشته څه فایده شته نشته دې سره ستا کار نشته. حضرت نوح علیه السلام 9.5 کاله دعوت چلو څه چلو څه دفعه ساتیا کسانو سره ګله 9.5 کاله محنت شي کولی نه شي د چا پلار به وکړي داسې نه شي کولی. الله جل شانو چې نوح علیه السلام دونه محنت کوي او د هغې باوجود څه آوټپوټ او نتیجه نه روزي الله جل شانو ما او تا ته دا ښایي چې 9.5 کاله که ستا عمر یي ته به بیا هم دغه محنت کوې که څه نتیجې یي او که نه یي خو ته به خپل کار کوې مکمل کوشش پکې د هغې لپاره. دا نه ده چې څه فایدې وکړه څه فایدې وکړه ستا مدرسې څه فایده وکړه ستا جومات څه فایده وکړه ستا درس څه فایده وکړه ستا خانقاه څه فایده وکړه ستا تسبو څه فایده وکړه ستا تبلیغ څه فایده وکړه نه فایدې ته به نه ګورو څه ته به ګورو محنت ته به ګورو. الله جل شانو دغه مکلفه کړو. الله جل شانو فرمایي نبي علیه السلام د خپل قوم ته دی وایي چې اعملوا علی مکانتکم ستاسو چې کوم حالت دی بس په دغې باندې ما پرېښیې اعملوا علی مکانتکم څومره چې ستاسو طاقت دی هغه کوئ خو انی عامل یاد ساتئ ما ته الله جل شانو یو عمل په حواله کړی دغه عمل به زه کوم چې هغه څه دی دعوت دی زه به تاسو ته دعوت درکوم فسوف تعلمون بیا به زر تاسو ته پته ولګي ما په خپل عمل کې پرېږدي تاسو خپل کوئ. اوس که تاسو سړي شوئ خو ښه که سړي نه شوئ نو بیا به تاسو ته پته ولګي. الله جل شانو فرمایي چې بیا به څه کېږي بیا به تاسو وګورئ چې یو ورځ را روانه ده لکه مخکې ذکر شو د قیامت ورځ خامخا راتلونکې چې تاسو سره واده شوې ده نو په هغه ورځ باندې چې ستاسو سره د هغه ورځ د راتګ واده شوې ده په هغه ورځ الله جل شانو فرمایي تاسو ته به پته ولګي چې هغه نتیجه د چا په حق کې ده په هغه ورځ څوک پوزیشنلي په هغه ورځ څوک کامیابېږي په هغه ورځ څوک پاس کېږي دا به تاسو ته نو فسوف تعلمون زر ده چې تاسو ته به پته ولګي من د هغه چا تکون له چې شي به د هغه دپاره عاقبت الدار
د آخرت تکور هغه انجام هغه د چا په حق کې دا به تاسو ته پته ولګي کم خلک چې ایماندار او سم خلک دي د هغې دپاره هغه آخرت هغه کم انجام نه نتیجه ده او کامیابي ده د هغې دپاره صفا خبره ده. بیا الله جل شانو د هغې الټه خبره ذکر کوي چې انه لا یفلح الظالمون. کم خلک چې اوس مشرکان دي او غلط خلک دي رانه کامیابي ونه لیده الله فرمایي دا نشي کامیابي دی. ظلم شرک ته وایي قرآن مجید کې انه بشکه لا یفلح نشي کامیابی دی الظالمون هغه خلک چې هغه مشرکان دي غلط خلک دي بس هغه نشي کامیابی بس.